د تاوتریخوالي د کمښتونه یو اصول څخه ملاتړ او د دایمي اوربند غوښتنه د جوجان په مرکز ښار شبرغان کې دا راټول شوي دیني عالمانو د ورکمونۍ کې د تاوتریخوالي د کمښت ستاینه وکړه او له ښکېلو لورو یې د دایمي اوربند او بین الافغاني مذاکراتو د ترسره کېدو غوښتنه وکړه. یه هفته ای که خشونت کاهش یافته، همه پیر جوان زن و مرد همه خوشحال است. این روز به خاطر همین حمایت از این محفل بزرگ را در اینجا گرفتیم، شما شاهدش هستین. یه بهترین وسیله است در افغانستان همین صلح گم شده همه ملت نجیب افغانستان است. دوی له دواړو خواو څخه غوښتنه کوي چې څلوېښت کلن بحران دی د پای ته رسېدو په پار دی، په هیواد کې جګړو ته پای ټکی کېږدي او د سولې له بهیر سره دی یو ځای شي. د دوی پر وینا ټول ولس د سولې پروسې ملاتړ کوي او غواړي چې ورکم په دایمي اوربند بدل شي. کاهش خشونت هم به عنوان مقدمه برای زمینه سازی روندهای بعدی هست. جدی بگیرن و سلاحهای خیش را به زمین بگذارن و بر حقوق بشر، بر حقوق خواهرای عزیز ما که در طی تقریبا 20 سال در افغانستان حداقل امروز به عنوان کمتر مطرح است عرض قائل شوند. یک هفته ای که کاهش خشونت اعلان شد، در آینده ها انشالله همی موافقه تفاهم نامه ای که در ما بین تحریک طالبا و امریکایی ها امضا میشه یک امید را بر مردم افغانستان آورده. په یاد غونډه کې ګڼ ویناوالو د تاوتریخوالي د کمولو پر پروسې او دوامدار اوربند ټینګار وکړ. په یاد غونډه کې د دینی عالمانو تر څنګ سلګونه د شبرغان ښار نارینه او ښځینه وګړو ګډون کړی و.